बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 13 हफ्ता के ज़यम नईमुल्लाह यूसुफज़ई आप प्रोग्राम के ज़मा सर मलगरतिया कई मुबारक करी सलीम शे हनीफ साहब सलीम शे ډیره مننه موږ د پروګرام د شروع نه لګ ډسکشن کوو او په دغه ایشوز باندې به کوم چې موږ خبرې کوو او پروګرام شروع مبارک صاحب اون ایر وکړو. مبارک صاحب متفق نه زموږ سره په ډیر ایشوز باندې ظاهر خبره ده مبارک صاحب همیشه چې دوی نه متفق کېدی او متفق کېده وي دا تاسو دوه کار چې تاسو موږ څومره کنوینس کولای شئ. لږ ساعت مخکې خبر او اهم خبر هم د 13 هفتې حسابيږي هم ځکه چې په 13 هفتې په حواله باندې آئینی ترمیم هم په اسمبلی کې پیش کړی شوی دی. د دې نه علاوه د اپوزیشن رد عمل د پی ډی ایم رد عمل هم په هغې وخت فوق راوځي. د سینټ انتخابات په اوپن بیلټ سره کولو متعلق صدارتي آرډیننس جاری شوی دی. صدر مملکت په دغه ترمیم باندې باقاعده دستخط کړی دی او دغه صدارتي آرډیننس په سپریم کورټ کې جاری د صدارتي ریفرنس ته فیصلې یا رائے سره مشروط کړی شوی دی. په دې به خبرې کوو او په دې باندې بیا د پی ډی ایم پر رد عمل به خبرې کوو. بل د پی ډی ایم چې کوم تحریک دی هغه دا وخت په کم نهج باندې دی او د حکومت چې کوم د هغې د کاونټر کولو کومه حکمت عملي ده نو په هغه حکمت عملي باندې به هم خبرې کوو. دا خبرې چې دي دا د آرډیننس او د سینټ الیکشن پورې محدودې دي. د پی ډی ایم چې کوم تحریک دی هغه یو نه ختمېدونکی تحریک هغوی د دې حکومت د ختمېدو پورې کول غواړي خو حکومت په کومه طریقه هغه ټیکل کوي په هغې به خبرې کوو. او د پی ډی ایم ترمنځ خپل اختلافات یعنی د پاکستان پیپلز پارټۍ پاکستان مسلم لیگ نون جمعیت العلماء اسلام او د نورو پارټیانو چې خپل جدا جدا موقفونه دي په مختلفو میټینګونو کې په مختلفو اجلاسونو کې آیا په هغه اختلافات چې دي هغه د یو بل په پوینټس یا د یو بل په موقف نه منلو په شکل کې مخې ته راځي نو دا د پی ډی ایم تحریک ته یا د هغوی هغه یووالی چې دی هغې ته څومره نقصان رسولی شي په دې ټول هر څه به خبرې کوو. اول راځو مبارک صاحب صدارتي آرډیننس جاری شو مطلب ټیک دا د ریفرنس سره چې د هغې سره مشروط کړی شوی دی او تاسو څه ګڼئ بلاول بوټو زرداري چې وایي چې د حکومت بوکلاهټ دی د سینټ الیکشن په حواله د هغوی یوه یاره ده او د هغې یارې د وجې هغوی آرډیننس جاري کوي. ګوره داسې دا آرډیننس چې کومه دی په آئیني توګه او په قانوني توګه ټیک دی خو په اخلاقي توګه چې کومه دی د دې آرډیننس هیڅ ګراوند نشته. اخلاقي توګه وی څنګه یو قانون دی په ملک کې یو قانون دی نیمولا صاحب او هغه قانون دا دی چې الیکشن چې کومه دی هغه به لکه په سیکرټ بیلټ کیږي په اوپن چې کومه کیږي د هغې دپاره هم طریقې کار شته چې کومه الیکشن لکه مطلب د گورنر شو یا د ایوان چې کومه د وزیر اعظم دی د هغه انتخاب شو د هغې دپاره طریقې کار شته. هغه قوانین جوړ شوي دي هغه قوانین هم د دې پارلیمنټ نه جوړ شوي دي او هغه قوانین په اتفاق سره جوړ شوي دي په 2/3 میجارټي باندې چې کله ستا سره 2/3 اکثریتي 2/3 میجارټي په هغې باندې جوړ شوي نو دغه ته لکه مینډیټ حاصل دی د پاکستان د ولس. اوس ته هغه قانون بدلې په یو شخصي یو خواهش باندې چې یا د یو پارټۍ خواهش ورته ووایه شخصي دغه نه یا د یو طبقې خواهش ورته ووایه دا د ټول پاکستان خوښه نه ده په دې ټایم کې. صدارتي آرډیننس چې کومه راځي دغه به اوور رول کوي هغه د 2/3 میجارټي باندې منظور شوي هغه قانون کومه چې د سینټ الیکشن چې په هغې کې بالکل ذکر دی په واضحه توګه باندې په کنسټیټیوشن کې په آئین کې لیږلی شوي دي د الیکشن طریقې کار په هغې کې موجود دی. یا خو دا ده چې تا لکه داسې بالکل الیکشن چې په سر راغی مخکې نه به دې سوچ کړی وی کنوینس کړی به دې ځان سره پارلیمنټ اپوزیشن ګوندونه به دې کنوینس کړي چې دا مطلوبه چې کومه اکثریت دی هغه ترلاسه کړی وی د هغې نه پس به د قانون جوړ کړی خو په دې ټایم کې تا ته ښه پته ده چې ستا سره اپوزیشن ګوندونه انتهایی په اختلاف کې بالکل او ته یو قانون بدلې کومه چې او ته پته هم درته ولګېده کله چې بل ټیبل شو نو لکه څه حل شو د هغې بالکل او په خپله باندې هر حکومتونو چې یاره مونږ یې نشو کولی لکه زمونږ سره مطلوبه اکثریت نشته چې بل پاس نو په داسې حالت کې چې ستا سره مطلوبه اکثریت نشته په داسې حالاتو کې صدارتي آرډیننس راتلل چې کومه دي څنګه چې ما وړاندې عرض وکړو چې په قانوني توګه به ټیکي په آئیني توګه باندې به هغه سره استحقاقي خو زما په خیال په اخلاقي توګه باندې چې کومه دی په دې ټایم کې د حکومت او د صدر صاحب د هغه پوزیشن ډېر زیات کمزوری دی چې لکه دا ټول هغه دغه خبره خلک بلونه او قانون سازی کې چې کم دی نو بلډوزینګ کېږي دلته پوره پارلیمنټ بلډوز کړی شو زما په خیال باندې. صحیح حنیف صاحب مبارک صاحب
سم اپ کړه او اخلاقی بنیاد نو آیا زه سره دا اډ کوم نور د صدارتي اډینس په حواله باندې تاسو رائے اخلم خو دا سره اډ کوم چې آیا زمونږ په دې ملک کې یا په دغه ایوانونو کې یا په حکومتي کمې ماڼۍ چې دي په دې کې د اخلاقی جواز چې دا څه وزن لري هلته کې د دې خبرو سوال دی بالکل یو خو د بدقسمتۍ نه په پاکستان کې اوس چې کوم موجوده سیاسي منظرنامه ده په دې کې اخلاقي اقدار چې کوم دی هغه موږ ته ډېر لږ ښکاري یا د نشت برابر دي او د هغې اندازه تاسو د حکومتي وزیرانو مشرانو او بیا د اپوزیشن یو بعض چې کوم اراکین د هغوی د لبولوجي نه د هغوی د انداز تاسو اندازه لګولی شئ د صدار دغه خبره خو تقریبا د نشت برابر ده اخلاقیات او اصول او کردار په بنیاد باندې یو فیصله کول دا خو په دې کې اوس دویمه رایه نشته چې هغه د نشت برابر دي د صدارتي اورډیننس اصل کې د اورډیننس چې کوم وي که نه هغه لکه ټیک ده دا یو قانوني چیز دی او دا اختیار دی د پریزیډنټ سره خو لکه د دې ضرورت او بیا په داسې معاملات کې اخر ضرورت ولې راځي ګوره پارلیمنټ موجود دی پارلیمنٹ فنکشنل دی که نه دلته کې اپوزیشن موجود دی ستا اراکین موجود دی د پارلیمنٹ په موجودګۍ کې د صدارتي اورډیننس راتګ چې کوم دی دا د دې خبرې عکاسي کوي چې ستا پارلیمنٹ چې کوم دی هغه غیر فعال دی هغه د هغې خپل چې کوم د هغې اصل کار دی که چې هغه د پارلیمنٹ کار کېدی یا د پارلیمنٹ نه د هغې اصل کار اخیستل چا غوښتل دا کار به نه کېدی ښه بیا په دې اورډیننس کې یو جمله ده چې دا به د سپریم کورټ د فیصلو سره مشروط دی بالکل زما وروره چې سپریم کورټ فیصله ستا په نظر کې حتمي فیصله ده بیا د سپریم کورټ فیصلې ته انتظار وکړه بالکل ټیک شو که نه لکه دا اوس کم عقل دی ګوره یو خو تا عیني ترمیم دپاره په سینټ کې بل په پارلیمان کې په سینټ کې چې تا بل ورکو یوه بل تا بیا سپریم کورټ ته راړې د هغه نه د رایه غوښته بالکل دریم بیا تا اورډیننس لکه ستا په خپل چې کوم کارکردګي د په هغې کې چې دی که نه هغه د یو بل نه بالکل په مختلف ډایرکشن باندې اپوزیشن چې کم تنقید کوي یا کمې خبرې کوي نو هغه بیا جسټیفاید دي هغه صحیح دي او زما خپل دا خیال دی چې دا هر څه قصدن آمدن کوي څوک کوي دا د مشهوري ولا څوک ورکې خبره زمونږ د ځان نه چې ډېر غټ سقراط او بقراط راښ کړی دی فروغ نسیم چا چې الطاف حسین تباه غر کو چا چې مشرف غر کړی او اوس لګیا دی په دې پسې لګېدلی دی فروغ نسیم چې دی د هغه خپل اهلیت دا دی چې د آرمي چیف هغه ټول کیس یې خراب کړی د ایکسټینشن هغه اوس دی که نه نو فروغ نسیم چې دی هغه چې کله کینی نو د ځان نه لوی یو قلقله خان جوړ کړي او حال دا دی چې داسې مشورې قانوني داسې مشورې ورکوي چې د هغې نه خپې یو نه سري نو اوس موجوده چې کوم دا دوی کوم کاروایي وکړه په اورډیننس په شکل کې د دې نه زما په خیال زیات ښه تاثر لا نه ډو بلکې اپوزیشن ته د حکومت خلاف د بیان ورکولو یو بله موقع میلاوه وشوه سپریم کورټ که اوس دا خبره وکړي وګوره یو خو د سپریم کورټ دا خبره واضح کړې ده چې د سپریم کورټ رایه حتمي نه ده په دې کې دا د پارلیمان کار دی چې په دې باندې سپریم کورټ د هغې د شریح کولی شي د یو سپریم کورټ دې خبرې وضاحت کړی دی نو چې د سپریم کورټ چې دومره واضح خبره وکړه بیا د اورډیننس ضرورت کې بیا دا جمله یا خو دا ووایه چې بهی دا صدارتي اورډیننس دی خبره ختمه داسې به کېږي صحیح ته چې پکې کله دا خبر لیکې چې دا زه مشروط کوم د سپریم کورټ د فیصلې سره زما وروره سپریم کورټ خو دوه ورځې مخکې دا خبره کړې ده چې بهی دا د پارلیمان کار دی د ماړو کار نه دی نو خبره دا ده چې دا چې څوک هم مشورې ورکوي دا د موجوده حکومت د بدنامۍ باعث جوړېږي داسې قسمه خبرې او یو خو که وګورئ نو اصولا پاکستان پیپلز پارټۍ او مسلم لیګ نور هم دا خبره کړې وه په خپل وختونو کې چې په کار ده چې مطلب ښکاره د دې انتخاب کېږي د دې سینیټرانو که نه خو اوس چونکې هغه خبره ده د یو بل سره زړه بداوې دی حالات هغه نه دي چې دا قسمه فیصلې وشي زما په خیال دا قسمه فیصلو نه د پاکستان چې کوم سیاسي کلچر دی په هغې کې نور هم چې دغه چې کوم دی د زړه بداوې سیوا کېږي صحیح مبارک صاحب یو خو انارو مطلب بل لور کولی یو انارو په خپله اغستی څه فیصلې دي چې دې ته اشاره کوي اوس پرون موږ ته نو مطلب د کشمیر سره د یکجهتۍ ورځ وه او تاسو یقین وکړئ چې موږ 2 جلسې وکړې پرون غټې جلسې یو حکومت کړوه یو پی ډي ایم کړوه نو حکومت د کشمیریانو سره د یکجهتۍ دپاره جلسه کړوه او د وزیر اعظم په تقریر کې صرف په پی ډي ایم باندې او په اپوزیشن باندې تنقید و بل خوا پی ډي ایم هم د هغوی سره د یکجهتۍ دپاره د کشمیریانو سره د یکجهتۍ دپاره جلسه کړوه خو د هغوی په تقریرونو کې صرف او صرف په حکومت وخت باندې یعنی په عمران خان او د هغه په حکومت باندې تنقید و
په داسې حالاتو کې د نېشنل انټرست سوچ وڅوک کوي د قومي کاس چې د هغې سوچ وڅک کوي مطلب لکه کنفیوژن خو دا دی هغه جزانان د چا لپاره چې خبره کړه د هغوی خو تاسو ذکر ونه کړو په هغه طریقه چې کم پکار و که د تقریر 5% د هغوی سره 95% تاسو په ول پورې لګیا وئ ګوره دا همدا وجه ده چې په دنیا کې زموږ خبرې ته واقعیت یا د هغې ته وزن نه ورکولی کېږي لکه ته خپله باندې په یو خبره باندې اتفاق متفق یې او که نه ټیک د په خوله باندې خو موږ ټول وایو چې کشمیر د انډیا نه زموږ اټوټ انګ دی او کشمیر زموږ شهرک دی خو په دغه شهرک په دغه معامله باندې تاسو ټول لکه د زړه نه ولاړې د زړه نه په دا خبره کوئ که نه صرف فار د سیک اف پالیټکس ده اټس جسټ فار د سیک اف پالیټکس زمونږ څومره چې پولیټیکل لیډرشپ دی ټیک د ولس به بالکل خوښه وي او د ولس به لکه د دې خبرې سره اتفاق کوي چې کشمیریان زمونږ ورونه دي عوامي توګه باندې به د دې خبرې دا خبره به پریویلنټ وي خو زمونږ چې کومه سیاسي لیډرشپ دی هغه زه بالکل په دا خبره په وثوق سره ویلی شم په ایماندارۍ سره ویلی شم چې د کشمیریانو سره د هغوی هېڅ سروکار نشته ګینې دا به کې دا تاسو چې کومه خبره وکړه په دې کې لکه نور څه اډ کړمه د خلکو اورېدلی دی پرون ته چې لکه پرون لکه د کم مقصد دپاره ښه د هغې لپاره چې کومه د کوټلي په کوټلي وکړه په کوم ځای کې ستیا نه کوټلي نه بله په دې کشمیر آزاد کشمیر په کومه ایریا کې چې هغه جلسه وه د هغې چې کومه لوکل اډمنسټریشن دی د هغې هغه ډایرکټیوز ما یو ځای کې وکته هغې کې لیکلي دي چې یاره په دې جلسې ته به کوشش کوئ چې د مخالفو ډلو څوک رانشي داسې کسان چې د هغوی آیډنټیټي یي چې لکه دا د نون لیګ یا د پی پی پي یا چېرته بلې نیشنلست پارټۍ نیشنلست پکې ذکر دی چې یاره هغوی څه بد لکه ته ماته دا ووایه دا ته د پی ټي آی جلسه کې لکه دا د پی ټي آی جلسه ده چې ته لکه مطلب په داسې ډایرکټیوز راځي چې د نیشنلست پارټۍ څوک کس رانشي او د مخالفو ډلو د اپوزیشن څوک لکه رانشي دې ته چې یاره څه بدمزګي جوړه نشي ته لکه په کومه خبره یېرېږي لکه په دغه خبره وکړه نه چې د وړاندې نه د هغه په لکه دا پروګرام و چې لکه دغه سټیج به استعمالیږي د سیاسي سلوګنیرنګ دپاره هغه سلوګنیرنګ مو واورېدو سلوګنیرنګ هغه تقریر لکه دا خبره ده چې د کشمیر د یو یکجهتي کشمیر په موقع باندې د ملک وزیر اعظم او دنیا ته میسج ستا روان دی او ته دا خبره کې چې یاره اپوزیشن دی که الټا هم پی ډي ایم والا زوړند شي او که الټا هم الټا وی لټک جائے تو انارو نہیں دونگا لکه دا ته دنیا ته څه میسج ورکو چې د کشمیر د یکجهتۍ په ورځ باندې راغونډې شوي د ستورې ته صدر اعظم په خپله ولاړ دی د پاکستانه او هغه دا خبرې کوي نو زما په خیال ډېر نیګیټیو امپیکټ تللی د هغې اپوزیشن نه به ګیله نه کوي او اپوزیشن نه به ځکه ګیله نه کوي چې د هغوی کار چې کومه دی نو د هغوی سره اختیار نشته هغوی لکه زه په څه خبره ګرم کم هغوی هم غلطه کړې ده چې دغه ورځ د یوم یکجهتي کشمیر سو کال د هغې ورځ ده او تاسو چې کومه دی لګیا سیاسي بیانونه چې کوم دی نو ورکوئ او په سیاست کې لکه تاسو انډلجې ګرم دي خو لکه زما په خیال باندې اخلاقي ذمهواري چې کومه ده هغه په حکومت باندې راځي په حکومت وخت باندې نه وه پکار ټیک حنیف صاحب هم دغه او بیا اوس دا اورډیننس خو راغی ټیک ته مطلب اپوزیشن چې دی هغه د سینټ الیکشن په حواله باندې او هغوی یوه خبره کوي چې عمران خان وزیر اعظم صاحب چې دی هغه په خپلو ملګرو یریږي هغه ته پته ده چې خلک بل طرف ته روان دي ووټ به هم ورکوي خرڅېږي به هم یا اسې هم چې دی هغه خپلې وفاداریانې بدلولی شي دغه وجه ده چې دوی د اورډیننس ضرورت راځي دغه وجه ده چې دوی د بل راوستو اسمبلی کې بل پیش کو دغه وجه ده چې دوی ریفرنس چې دی هغه په سپریم کورټ کې دایر کړی دی نو دا ننني اورډیننس سره د دغې څیزونو ته څومره پورې مطلب موږ ویلی شو چې هغې ته جسټیفیکیشن میلاویږي چې او د هغوی دغه تنقید چې دی د څه حده پورې صحیح هم دی واقعي داسې ده چې د پی ټي آی څخه کسان بل طرف ته تللی شو نو دا خو تاسو به کتلي ول په تېر شوي الیکشن کې 20 اراکینو په خپله پاکستان تحریک انصاف چې کوم مشران دي هغوی وښکي ول 20 اراکین داسې ول چې دوی کله سینټ الیکشن وشو نو هغې د پارټۍ نه وښکل د هغو خلاف تحقیقات شروع شول او عمران خان صاحب دا ویلي ول چې د دوی خپل ووټ خرڅ کړی دی صحیح دا خو تېر شوي الیکشن خبره ده په پاکستان کې په هر سینټ الیکشن کې باقاعده ووټ خرڅ شوی دی او خرڅېږي په سینټ کې خرڅېږي په قومي اسمبلی صوبایي اسمبلی کې چې کوم معاملات په هغې کې هم دا ټول چې دی په پیسو باندې خرید و فروخت رواني او دا د پاکستان د بدقسمتۍ نه د پاکستان د سیاست یو برخه ده ځکه هم عمران خان صاحب ته دا خبره پته ده چې په دې الیکشن کې هم کیدای شي ډېر خلک داسې چې هغه ووټ خرڅ کړي یا هغوی ما له ووټ زما کسانو له ووټ ورنه کړي د بل چا کسانو له ووټ ورکړي او په د سنجرانی چې کوم الیکشن و پای کې خدا خبره ثابت هم شو کنه بالکل ځکه چې اپوزیشن سره ووټ ډیرو او ورکړی شو حکومتي اراکینو ته بالکل نو د دې خبرې څه دغه د ګارنټي ده چې نن یو سړی چې په حکومت خرڅېدی شي هغه په اپوزیشن هم خرڅېدی شي
یو سړی چې مارکیټ ته ځان راولي چې به ما واخلئ چې چا قیمت سوا ورکړو دی په هغې باندې خرڅېږي. نو د عمران خان صاحب دا چې کوم تشویش دی دا بالکل ټیک دی جایز دی خو د دې دوه پهلو دي. یو خو دا ده چې هغه په دې یېرېږي چې د ما کسان بل چا له ووټ ورنه کېوه. بل دا ده چې کېدای شي په عمران خان صاحب ته دا یېرې چې یاره د ما د پالیسیانو په وجه باندې د ما د خپلو اراکینو ما باندې هغه رنګ اعتماد پاتې نه شو د ما خوشحاله نه دي په دې یېره کې دی چې شاید دا ووټ هغوی له ورنه کړي. او بل دا هم کېدای شي چې عمران خان صاحب وایي یاره چې راشه دا خبره یو پیره ختمه کړه چې دا اوپن بیلټ والا خبر راشي د هغې به دا فایده وي چې دا ووټ خرڅول او د پیسو ګټلو چې کوم لارې دي دا به بندې شي. او زه په خپله هم په دې حق کې یم ګور آیني ترمیم پکار دی پکار چې آیني ترمیم موشي اپوزیشن په دې کې ملګرتیا وکړي او شو اف هینډ چې دی د هغې په ذریعې دې انتخابي شي نو ډېره ښه ده. دا کوم خلک چې خرپتیان شول د ووټ په خرڅولو په وجه باندې یو ووټ به خلکو په کروڑو روپو خرڅولو د ارباو روپو پورې قیسې تللي دي که نه په تېر شوي الیکشنو کې. نو ما په خیال دا پکار ده چې آیني طور یو داسې لاره خپله کړې شي چې د هغې په بنیاد باندې چاره د خپل ووټ د ضمیر خرڅولو چې دی هغه موقع ملاونه شي. صحیح مبارک صاحب بالکل پکار ده. خو دلته غټه مسله دا ده چې د نیب په قانونونو کې ترمیم اله خلک چغې وباسي چې کله به خپله راشي و د سینټ په حواله باندې چې دوی څه لیدلي دي او څه اسمیل کړي دي نو دوی اوس په سینټ په اوپن بیلټ باندې کولو لپاره آرډیننس هم جاري شو بیل هم پیش کړی دی هر حربه استعمالول اخري حربه دا وه چې آرډیننس جاري شو صدارتي. په پاکستان کې د ټولو غټه بدقسمتي دا ده چې مطلب کله په خپله په یو کس باندې راشي په داسې حوالو باندې چې کله کوم څیز چې په آئین کې پروت دی یا یو داسې ادارې جوړې کړي دي چې د هغې قوانین ریګولیشن جوړ کړي دي او هغه امپلیمنټ کېږي او په هغه پکې راګیرېږي. لکه د نیشنل انټرسټ خبره ما وخت چې کومه خبره کوله د هغې په حواله باندې سوچ هم نه کېږي نو بیا عوام څنګه دوکه کېږي په داسې خلکو باندې په داسې حکومتونو باندې. خبره وکړه دا چې کومه دی لکه زه خپله باندې په دې خبره زه متفق یم چې دا پکار نه ده. مبارک صاحب بخښنه غواړم یو بریک دی او بریک اخلو د هغې نه بعد تاسو بیا ډیټیل خبره کوئ یو وړه شان دمه کوو. جی ویلکم بیک پروگرام 13 هفته کې مبارک صاحب د نیب قوانینو کې چې بدلون موږ تعالی راځي یادېږي چې زموږ په کار راځي په سینټ کې هم دغه معامله د آرمي چیف په ایکسټینشن کې هم دغه مسلې راغلې وې دا ولې مطلب د دې مطلب دا چې هر سړی د خپل ساک بچلولو لپاره حکومت هم کوي اپوزیشن هم کوي خو نیشنل انټرسټ ته نه ګوري. څنګه چې د دې کشمیر دا ایشو زمونږ نه خړېده شوې ده او څنګه چې د کشمیر په ایشو باندې دنیا نړۍ زمونږ ته غوږ نه ږدي د هغې ریزن هم دغه دی چې پالیټکس اباو پالیسیز همدغه رنګه دلته هم پالیټکس اباو پالیسیز دي. که فرض کا زمونږ د حکومت نیت صفا وی نو دا به په خپل انتخابي منشور کې شامل کړی و. خبره په دې خبره به دا به په هغه وخت کې کړی و کله چې دوی انتخابات کول چې مونږ کله حکومت جوړ کړو نو مونږ به قانون سازي کوو چې یاره دا مونږ به اوپن بیلټ په ذریعه ځکه چې دا پریکټس داسې د وس نه دی د ام ان ایز ام پی ایس خرڅېدل بالکل او پخوا خو به لکه د فاټا هغه ام ان ایس چې به کوم زیات ریټ به د هغې لګېدو. اوس په دې ټایم کې د بلوچستان ریټ لږ ښه دی ځکه چې د هغې ام پي ایز لږ کم دي او پیسې کسان لکه په کم ووټ باندې تا ته کم ووټونه پکار دي 6 یا 7 ووټونه ته پکار دي د سینیټر جوړېدو دپاره. خیبر پښتونخوا په 2م نمبر ده. خیبر پښتونخوا کې چې کومه دی نو تا ته لکه مطلب فارمولې مطابق چې کومه دی په 18 ووټونو باندې یعنی 18 ام پی ایس ته واخله ته سینیټر جوړ شوې. لکه که تا سره نیمولا صاحب په دې ټایم کې په جیب کې 90 کروڑ روپۍ 18 5 90 په 15 کروڑ روپۍ یو سیټ یو ام پی ای والا او 18 ام پی ایس تا په جیب کې and you are a senator. نو 90 کروڑ داسې خلک شته چې هغوی دپاره 90 کروڑ یو ارب روپۍ دونه نه میټر کوي سینیټر غټ نوم په دې تیر کې خو ډېر غټ ریټونه تلي نو لکه دا خبرې کول هم لکه څونه د افسوس خبره ده. دا څونه لکه د افسوس خبره ده چې په ټي وي او نیشنل ټي وي مونږ ناست یو او مونږ دا خبره کوو چې زمونږ د ولس په ووټ باندې منتخب شوي مشران چې کوم دي د هغوی لکه ریټونه لګي او هغوی ایوان بالا کې ناست دي په ایوان بالا کې په سینټ کې بیا ناست دي. ایوان بالا دی د مشرانو جرګه ده ووټ یې په پیسو اخیستی دی ووټ یې په پیسو اخیستی دی او دا کم چې راغلي دي په دغه ته دیو د خرڅه او د لکونو زرګونو په ووټونو باندې منتخب شوي چې راغلي هغوی خرڅېږي. اول خو د دې څیزه لکه دا څونه غلطه خبره ده چې یو د عوامي نماینده یار چې هغه لکه 8000 ووټونه اخیستي دي او 8000 نه چې 10 کسو مله ووټ ورکړی دی. نیمولا صاحب زه درته وایم لکه چې تا باندې 10 کسه ایمان راوړي چې لکه دا زموږ لیډر دی نو ته به بیا مجبورن داسې خبره کوې داسې حرکات و سکنات به ستا بدل شي چې یاره
یو کس دوه چې کوم دی دا په ما زما معتقدین دي بالکل چې یاره زه داسې کار ونه کوم چې زما دا چې کومه په ما باندې لکه باور دی په ما او چې هغه اعتماد مات نشي هغه اعتماد د خلکو د څخه لپاره دا خو تا خو په زرګونو وټونه ته اغستې دي او بیا د هغې باوجود لکه داسې کار کولو نو دا څونه د افسوس خبره ده او دا خبره دا مظهر دی دا چې کومه دا خبره چې کومه نو دا د دې قانون سازۍ او د دې خبرو او دا خبره څرګنده نه ثابته ده چې یاره ووټ خرڅېږي ځکه ولې دا قانون سازي کېږي دونه هلې ځلې چې روان دي او سپریم کورټ ته روان دي او په قومي اسمبلۍ کې لکه بل ټیبل کو نن یې اورډیننس راوستو خو د دې خبرې نه ثابته ده که نه چې دا ووټونه خرڅېږي که نه خرڅېدل ولې به داسې کېدل او موږ خبره کوو نو په وثوق سره یې کوو چې یاره تاسو خرڅ شوي تاسو خرڅېږئ تاسو د خرڅ یې تاسو فارسیل یې نو دا لکه ډېر زیاته د بدقسمتۍ خبره ده په دې ټایم کې اوس چې کومه دی وختي حنیف صاحب صحیح خبره وکړه چې په دې وجه نه ده چې ګینې دا سیسټم کې چې کوم دی نه په دې کې لکه مطلب کلیرټي راوستل دي او دا سیسټم کې شفافیت راوستل دي په دې ټایم کې ما ته په خپله باندې یو یره محسوسیږي په دې ما ته مخامخ یو ټیبل پروت دی د دې مطابق په سینټ چې کومه ایکسپیکټډ پارټي پوزیشنز دي په هغې کې لکه 21 سینټران د د درې صوبو نه لکه د سند نه د کې پي نه خو به اورال نه کې پی ټي آی راځي او دغه نه د پنجاب نه او دوه چې کومه د مرکز دي هغه هم هغه ټول کل ملا کې 21 سینټران راتلی شي په دې الیکشن کې دا په 11 مارچ کومه الیکشن کېږي او ټوټل نمبر به شي 28 لکه لارجسټ سنگل پارټي به وي صحیح شوه په دویم نمبر به چې کومه دی نو پی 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 دا ډیفینټلی د هغې شپږ ممبران را روان دي د سند نه او پی ایم ایل ان چې کومه دی نو د هغې د ټولو کم معامله ده هغوی به 15 سینټران دا بیسډ آن کیلکولیشنز دي نو سنګل لارجسټ پارټي به چې کوم دی ود 28 سینټرز دا به لکه مطلب د پی ټي آی 19 به د پی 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 17 به د پی ایم ایل ان بیا به هم هنګ پارلیمنټ خو اوورال چې کومه دی کومه ایکسپیکټیشن دی کومه چې هغه دغه دی کومه چې کېدی شي لکه بیسډ آن کیلکولیشن نو هغه به پی ټي آی سنګل لارجسټ پارټي په دغه 2800 کسانو په دغه 2100 کسانو باندې زما په خیال باندې یاره ده چې هسې نه چېرته دا سنګل اکثریت چې ساده اکثریت چې کومه زموږ را روان دی دا هم رانه ګډوډ نه شي چې دا رانه هم ځکه چې زه درته وایم چې د پی ټي آی نه چې د هیڅ چا سره په دې سینټ الیکشن کې موږ وکتل د سنجرانی په الیکشن کې په دې کې 14 سینټران هغه پکې سلیپ شوي دي پته نه لګېدل چې ووټ نو لکه بیا د دې نه څه تمه لرلی شي زما په خیال باندې دقه یره ده دغه دپاره شفافیت غواړي د نظام دپاره شفافیت زما په خیال باندې زما ناقص رای دغه صحیح ښه حنیف صاحب لکه هر سړي د خپل ضرورت په ټایم باندې راکېږي زه دا نه یم جسټیفای کوم نه اوس په دې ټایم کې د پی ټي آی چې د کم نیت باندې چې هغوی کوي هغې خبره نه کومه او که فرض که دا پریکټس اوس وشي اوپن بیلټ والا خلکو پته لګي ریټونه ونه لګي او دغه پریکټس هم دغسې پاتې شي او دا د قانون حصه جوړه شي او مخکې بیا داسې کېږي نو بیا موږ ویلی شو چې دا یو ښه عمل و خیر دی که وختي طورې نقصان راکړو ځکه چې تیر خو هم داسې شوي دي تیر هم داسې شوي څنګه چې مبارک صاحب اشاره وکړه چې ایم این ایز ایم پی ایس خو پرېږده سینیټران چې دي هغه اخوا دې خوا تللي دي او د هغې پته نه ده لګېدلي د چیرمن سینټ په الیکشن کې نو که فرض که دای شروعات شي او وروستو بیا 5 کاله بعد دا چې څه کېږي نو هغه ښه کېږي نو ښه نه ده زما هم دغه خپل خیال دی چې دا پکار ده چې وشي د کوم خلک چې د ضمیر سودا کوي د خپل ووټ خرڅولو کوشش کوي او په دې بنیاد باندې هغه په الیکشن کې پیسې خرڅ کوي چې یاره دا خو انویسټمنټ دی او نن به 15 کروړه ورکړمه سبا به 25 کروړه وګټم او په دې نیت باندې ډېرو خلکو الیکشن کړي دي او زه داسې ډېر خلک پیژنم چې کله به موږ سره کېناستو چې لکه د خدمت جذبه تاسو څه کوئ نو په خندا کې دا خبره کړې ده چې نه مړه به دا کوم چې لګو دا خو به راګرځو که نه نو خبر دا ده چې دغه لارې که بندې کړې شي نو د په دې کې د ټولو فایده ده په دې کې د پاکستان فایده ده کوم چې کوم د ضمیر سودا کوم خلک کوي هغه به ستا د حق دپاره څه خبره وکړي یو سړی پارلیمنټ ته راغلی دی دپاره دی چې زه به خپل 50 کروړ روپۍ چې کوم دي هغه هم راګرځوم او د پاسه به نورې ګټم نو هغه په هغه ترجیحات بیا دا نه دي هغه ترجیحات بیا په شوګر مافیا سره ملاوېدل دي د هغوی د سبسډي دپاره لارې جوړول دي د هغو نه پیسې اخیستل دي نوکریانې خرڅول دي داسې قسمه قانون سازي دپاره کوشش کول دي چې د هغوی ذاتي مفادات ته یو مخصوص طبقې ته چې د فایده ورسي نو زما په خیال که چېرې دا وشوه دا خبره چې دی دا شته شي
او د اپوزیشن ته په کار د پدې کې لږ د لچک مظاهره وکړي ځکه دا خواهش خو د اپوزیشن مو بالکل چاړه د ډیموکراسي کې دا خبره دا هم خواهش او هغه هم غواړي دا خو دې ټیم هغه صرف په دې نه غواړي چې عمران خان وي عمران خان دی التم انا ده بالکل عمران خان وي او هغه په دې په دې چې د عمران خان ډیر زیات ایم پی چې کوم دي هغه عمران خان له ووټ نه ورکوي اپوزیشن په دې خبره باندې 100% شور دی لہذا دا ځکه د مرکلک ولاړ دي خو لکه سیاست خو باغو وګټي بالکل خو هغه اصول چې کوم دي کنه هغه کې بیا لکوټه ما خیال پاتې پکې راځي نو ما د خپل خیال دی چې دا ټول چې کوم خپل د سیاسي ګوندونه دي دوی یو داسې لار خپل کې خو دی اسانه یو بل رقم ده نن دی حکومت تر پاسي او حکومت یو کمیټي جوړ کړي کم چې اپوزیشن ته مقابل قبول ور سره د کین لګ درناوی دی ورکی لګ حیثیت اهمیت دی ورکی بالکل او کې دی ورته و چې ورو دا خو تاسو په دې کې فایده سواره به مو خود په کار بعد بنې وځه د درې کار بعد بچ دی بار الیکشن کې کنه بکیږي نو لګ تاسو په دې کې د مو سره تعاون وکړي نو بیا زما په خیال سره سلاره چې دې په دې کې جوړې دي شي خو اپوزیشن په دې باندې شور دی چې د حکومت چې کوم ایم پی ایز دي ځکه چې په هغه ټایم کې کله چې د تحریک انصاف په بره روانه وه په ترقۍ روانه وه په هغه ټایم کې هم 100 کسان چې کوم دی په هغوی باندې شک اظهار شوی دی چې دوی خپل ووټ خرڅ کړی دی نو اوس په داسې صورتحال کې چې د پی ټي آی ګراف چې دی هغه ورځ ورځه کت روان دی د دوی د پارټۍ د ترجمانانو یا مشرانو چې کوم میټینګونه یې په هغې کې باقاعده خبرې کېږي مطلب چې 100 ورکنه اوس 40 شوي دي صحیح نو ځکه دوی ته دا یاره صحیح شو کتونکو موږ یو وړه شاندمه کوو د مینه بعد راځو چونکې دا خبره خوش په خوش پی ډي ایم تحریک چې د هغې څه حالات دي او مخکې چې هغوی کوم اعلانات کړي د لانګ مارچ لپاره او بیا د لانګ مارچ نه بعد د درنې هم هغوی یو اندیا ورکوي په دې باندې به خبرې کوو جی ویلکم بیک پروګرام 13 هفته کې او په 13 هفته کې پی ډي ایم چې دي هغوی د مختلف میټینګونه هم کړي دي جلسه هم کړې ده حکومت چې د هغې تنقید پې هم راغلی دی او بار بار هغه یوه خبره ریپیټ کوي پی ډي ایم چې د دې حکومت د تلو د جعلي حکومت ورته وایي نااهل حکومت ورته وایي د دې د خاتمې خبرې کوي خو چې کوم مومنټم دی او اوس چې هغوی کوم اعلان وکړو د هغې نه بعد د دوی کوم لایحه عمل دی د خلکو سره هغه عوامي رابطه مهمونه چې ورته وایي د عامو خلکو سره میلاودل د مختلفو د ژوند د مختلفو طبقو سره تعلق لرونکي خلکو سره میلاوېدل هغه د ځان سره کول د لانګ مارچ لپاره په هغې باندې چې کوم کار روان دی او د هغې دپاره چې کوم څیزونه کېږي آیا هغه به څه ځای نیسي او که نه مبارک صاحب د پی ډي ایم چې کوم هغه غټې جلسې چې به کېدې مین لیډرشپ چې و پکې و د په هغه وخت کې یو جوش و خروش و او هسې به هم په دې لارو کوڅو کې به هم خبره کېده د خلک برګیا و د یو بل سره و چې کله بیا دوی هغه اعلان وکړو چې اوس به موږ په لوکل سطح باندې خپلې جلسې کوو او دا میاشت یوه نیمه به داسې وباسو د هغې نه بعد به بیا موږ میټینګ کوو کوم چې وم کو او په هغې کې به د لانګ مارچ خبره کوو د نور څیزونو خبره کوو دې مینځ پی ډي ایم تحریک ته فایده ورکړه او که نقصان ورکړه په لوکل سطح باندې خو ټیک د جلسې هم وشوې لږ ډېر مین لیډرشپ هم لاړو رالو مختلفو ځایونو ته خو تاسو وایئ چې څه فایده به یې ورکړي په لوکل سطح باندې خلک موټیویټ شوي یو خبره زه کوم زما ناقص رایه تاسو سره اختلاف وکړئ د جلسې مطلب و د داسې احتجاج مطلب و د دې قطن د هغوی ټیک ده په خوله باندې خو وایي چې موږ به حکومت د 31 تاریخ نه مخکې به نه 31 جنوري نه دسمبر نه مخکې نه 31 جنوري نه مخکې نه اوس وایي چې یاره د مارچ نه او د آزاد کشمیر د الیکشن نه مخکې دا د وینا خبرې دي که په دې درنو او په دې لانګ مارچونو او په دې احتجاجونو باندې حکومتونه ختمېدی نو 126 ډیز چې کومه درنه ده هغه لا د چا نه هیره نه ده لکه په دې باندې کې زمونږ خو بالکل نه ده هیره زمونږ خو بالکل نه ده هیره نو ډاوټ بالکل را نه ده هیره زما په خیال باندې په دې باندې نه کېږي خو د دې یو فایده ده هغه مخالفو ډلو ته دغه رسېدلې ده چې د هغوی چې کومه میسج دی په دې جلسو کې صرف داسې نه دي تقریرونه کېږي په دې کې داسې بحث وشي په دې کې مباحثه وشي په دې کې په سټیج باندې چې یو لیډر راځي هغه تقریر کوي نو هغه داسې نه ده چې راشي او بس لکه شیخ رشید په شان لګیا دی چې صاحب په خوله راځي وایي ګډې وډې نه وایي هغه دپاره د خپل تھنک ټینک نه د خپل د ایریاز د خپل چې کومه آوټریچ دی د هغې نه او بیا د هغې چې کومه مرکزي تھنک ټینک دی د هغې نه څه خبرې څه پوینټس
د ولس په ښېګړه باندې د حکومت په د هغې خلاف د پالیسو خلاف یا د پالیسو په فیور کې چې کومه ښه پالیسي دی هغې په فیور کې کومې چې غلطې پالیسي دي د هغوی په تناظر کې د هغوی پر خلاف پوینټس راشي هغه پوینټس چې کوم دی ولس ته وړاندې کړی شي هغې ته لاندې خلک یې واوري په ټي وي خلک وګوري په ریډیو یې خلک واوري په اخبارونو کې په هغې لیکلي شي په هغې کې مباحثې وشي نو هغه څیزه ولس ته ورسي د دې جلسو دغه کمال دی د دې جلسو چې کومه دی د دې احتجاجونو د ایجیټیشنز د دې فایده دا ده چې دغه معاملات دا ولس ته ګوټ بیټکونو ته او حجرو ته او جوماتونو ته ورسي لکه خلک باسو کې اوس که لکه مطلب بلاول په یو جلسه کوي یا مریم نواز یو جلسه کوي بلاول په کراچۍ کې کوي مریم نواز په لاهور کې کوي اسفندیار یا ایمل ولی خان هغه په مردان 400 کې کوي بالکل او مولانا صاحب په مولانا صاحب په پیښور ډي خان یا دلته اسلام آباد پنډۍ کې کوي نو لکه هغې ته به تک غواړې لکه مطلب هغې دپاره به خامخا میډیا به ورته موف کېږي د هغه یو خبر هغه به لکه مطلب رجسټر کېږي د هغه احتجاج هم رجسټر کېږي او د هغه خبرې گفتار او د هغه خلک یې اوري نو زما په خیال باندې فایده شوې ده د دې څیزونو پولیټیکل اویرنس راشي او کومه چې د حکومت پالیسۍ دي په هغې باندې لکه ښه تنقید وشي یوازې دا نه تنقید مطلب صرف دا نه دی چې بې ځایه تنقید نه خو واقعي چې څه شته په هغې باندې تنقید وشي خلک پې بحث وکړي مطلب که اوس د ګرانۍ خبره کېږي نو بالکل هغه خلکو ته فیل کېږي هغه په هغې باندې کنوینس کېدی شي هغې کې لکه داسې فیکټس فګر مخامخ راشي خلک په هغې باندې دوباره نو زما په خیال ستاسو سوال هغه دا دی چې د دې بالکل فایده شوې ده د دې بالکل د دې ولس ته فایده شوې ده پولیټیکل اویرنس دپاره د حالاتو نه ځان خبرولو لپاره د هغوی چې کومه پالیسۍ دي په هغې باندې چې کومه تنقیدونه وشي کومه خبرې پکې وشي نو زما په خیاله د دې فایده ده او روانه ده او نو ډاوټ حکومت ته هم ټاکل ملاویږي هغې دپاره او د خلکو دپاره هم دا فایده ده د حکومت دپاره هم فایده ده یار که لکه سوچ وکړي هغه به لکه خپل ځان چې اپوزیشن نه خو بس دی لکه مطلب یو لیم لار ده او یو بلینډ غونته کې جرني ده چې د اپوزیشن ورته یي نه لکه مطلب کار به کېږي د ولس هم پکې ښېګړه ده او زما په خیال د حکومت په خپل هم په دې کې ښېګړه ده چې هغه دپاره هغوی رفع جزي نو لکه دی به پکې مخکې تلو په هغې کې صحیح به کوي هغوی حنیف صاحب که فرض کا دې فایده کړې ده د پی ډي ایم تحریک د دې جلسو د دوی د تقریرونو دا فایده کړې ده نو اوس چې پی ډي ایم کم ټایم حکومت لور کو مطلب د ریلیکسیشن ټایم ولور کو سینټ الیکشن پکې کېږي په دې کې نور کارونه چې دي هغه پکې حکومت کوي نو که دا هر څه وشي او د هغوی میجارټي هم راشي په سینټ کې هم کوم ځای چې ورته عموما د قانون د بل پاس کولو کې مسلې هم راځي نو تاسو څه ګڼئ چې بیا حکومت چې دی هغه به د پی ډي ایم د معاملات یا عوام چې دی د هغوی پریشر چې دی هغه به حکومت په ورته سرنډر کړي ځکه چې اوس هم خلک وایي ګراني ده هغوی دی وایي ځانه پې ننګاره کړله ګراني ښه زیاتېږي د پېټرولو قیمتونه دي هر 15 ورځې بعد پای کې بیا خامخا اضافه کېږي او دا پکې هم ویله کېږي چې د عوام د مفاد دپاره زیات نه کړی شو خو لږ زیات کړی شو مطلب چې د عوام په مفاد کې کم نه کړی شو نو دا څیزونه چې دي هغه حکومت هسې هم کوي چې کله په سینټ کې میجارټي راشي نو بیا به د دې تحریک فایده څه پاتې شي ګوره دې حکومت چې کوم ترجیحات دي که نه هغه زما په خیال نور څه دي هغه د 18 امینډمنټ چې دی د هغې ختمول یا په هغې کې داسې تبدیل راوستل چې کوم د مخصوص طبقې مفاداتو ته تقویت ورکوي صحیح دغه د دوی ترجیح ده بل په دې ملک کې د نواز شریف او د زرداری خلاف چې کوم کیسونه دي هغه منطقي انجام ته رسول دا چې دی د دوی ترجیح ده او دا ترجیح په دې ده چې د دوی دا خیال دی چې موږ ولس ووټ راکړی په دې بنیاد دی چې موږ به د دغې اپوزیشن احتساب کوو او دا کرپټ خلک چې کوم دا به ختمو او د دوی په نظر کې دا تمام دغه دوه سیاسي ګوندونه چې کوم دي دا کرپټ ترین دي لہذا دوی د خپل ترجیحاتو مطابق یا د خپل چې کوم پالیسي د هغه مخ په وړاندې بیایي مهنګایي چې کومه ده هغه تاسو د وزیرانو خبرې واورئ هغه دې خبرې ته اړو تیار نه دي چې هغوی مهنګایي ده کله چې ته یو مرض اړو تسلیمې نه چې کله ته د مرض د هغې وجود نه انکار کړي نو ته به علاج څه وکړې صحیح بالکل دلته په 300 روپۍ کیلو ټماټر و حفیظ شیخ وزیر خزانه وایي چې په 70 روپۍ کیلو دی په 14 روپۍ کیلو دی دغه رنګې داسې خلک دي چې هغوی زموږ په پروګرامونو کې هم او په مختلف پروګرامونو کې موږ ولیدل چې هغوی کم د مهنګایي څوک وایي راشه وګوره خلک ګران نه ګران موبایل اخلي خلک ګاډي اخلي نو هغه یو کس ورته وایي چې وروره ته به کوم خلکو سره ملاقات کې هغه به اخلي بالکل او دغه تناسب وګوره که نه څومره خلک دي څو خلک دي 100% دي بل دا ده چې د طاقت یا د دغې کرسۍ مسله دا ده دا هغه شی اورېدل غواړي
کم چې د زړه غواړي بالکل هغه شیز ګوري کم چې د زړه غواړي بالکل او بیا په چاپیره چې کم خلک تاوي هغه چاپلوسي هغه درباري خبره کوي تیر هفته دوران د سپریم کورټ د معزز جج جسټس قاضي فایزي صاحب ریمارک ته یاد دی حنیف صاحب چې لکه مطلب هغه خلکو ته د دماغي علاج ضرورت دی چې د کنټرول میډیا په خپل تعریف خوشاله شي دا ډیره غټه خبره او هغه خطرناک جمله ویلې ده دا انتهایی خطرناک جمله ده هغه وایي چې منظم طریقے سے ملک کو تباہ کیا جا رہا ہے دا منظم طریقے دا لفظ استعمال وکړه دا ډېر خطرناک لفظ دی دی مطلب څوک دي چې هغه با ډیزاین د هر څه روان دي او دا یو عام سړی دا خبره نه کوي دا جسټس فایز عیسی دا خبره کوي کوم چې ذهین ترین انسان دی کوم چې په معاملاتو باندې پوه دی کوم چې د ادارو په خدوخال پوه دی د ادارو په کاروایانو په کارکردګۍ پوه دی په تاریخ په ماضي پوه دی او په د حال باندې پوه دی دا هغه سړی دا خبره کوي نو خبره ده چې عوام چې دی هغه به نور هم سفر کېږي په دې چې دلته کې موجود چې کوم خلک دي زیاتره داسې دي چې د هغوی په ترجیحاتو کې دا خبره شامل نه ده چې هغه هم خلکو ته فایده ورکړي بالکل او ریلیف ورکړي تاسو څومره وزیران چې کوم دي که نه تاسو د هغوی که ټاک شو وي که په اسمبلۍ کې خطاب کوي یو وزیر هم داسې نشته چې هغه د خپلې وزارت په حواله باندې تا سره خبره وکړي د خپل وزارت د کارکردګۍ باندې تا خبر کړي تا چې د خپل وزارت د کارکردګۍ چې کوم ښه مثبت یا ښه نتایج د هغې دې خبر کړي یو داسې نه دی او دا هم نه د موږ دا هم نه وایو چې بالکل څه نه کوي څه به کوي هم هغه هم نشي ښودلی هغه هم نشي چې هغه هم وایي هغه ایکسپلین خو چې راپاسي نو هغه بیانات ورکوي کوم چې د وزارت سره اړو تعلق نه لري کوم چې د وزارت سره اړو تعلق خو پرېږده الټا د وزارت نقصان روان دی کېږي خو په هغې توجه نه ورکوي او په نور غیر ضروري شیزونو باندې توجه ورکوي زما خپل دا خیال دی چې تاسو ټیک وایئ که چېرې په سینټ کې د دوی دغه سیوا شو اکثریت پکې راغی نو د دوی بیا دا چې کوم ترجیحات دی دوی په دې به زیات فوکس وي عوامي چې کوم مسایل دي د هغې په حل کولو کې زما په خیال شاید دومره دوی اکټیو نه وي صحیح کتونکو یو وړه شان دمه کوو د دمې نه بعد حاضرېږو او پروګرام چې دی دغه ډسکشن په خپل جاري ساتو جی ویلکم بیک پروګرام 13 هفته کې او د پروګرام په دې برخه کې به لږه خبره کوو د افغانستان امن عمل په حواله باندې د نوي امریکن پریزیډنټ چې دی جو بایډن په حواله چې هغه ته په افغانستان کې او د افغانستان امن عمل چې دی د هغې دپاره چیلنجز څه کیدی شي په افغانستان کې دننه چې کوم څیزونه دي کوم وس نن سبا چې هلته کې د بدامنۍ یوه بله سلسله شروع شوې ده په هغې باندې هم خبره کوو د پاکستان اهمیت په دغه حواله باندې نور زیات شوی دی نو آیا د جو بایډن چې کومه انتظامیه ده هغه به دې معاملاتو ته په کم نظر ګوري د پاکستان او د امریکې د تعلق په تناظر کې مبارک صاحب اول خو جو بایډن چې کومې پالیسیانې دي اوکې په ډېرو څیزونو کې ښه وایبز روان دي هغه د مختلفو ملکونو دپاره د اسلامي ملکونو دپاره هم په د امیګریشن لاس شو د هغې په دغه باندې کوم چې پابندي ټرمپ لګولي وو د هغه پابندیان هم ختمې کړې خو سپیشلی د افغانستان په حواله که موږ خبره کوو نو تاسو چیلنجز څه ګورئ د ټرمپ کوم دغه چې و سټایل هغه بدلو سهار به یو شان ټویټ وکړو یا به د شپې وکړو سهار چې به راغی بیا به د هغې تردید هم په خپله کوو او څیزونه به یې کلیر کول د هغې انتظامیه به هم لګیا وه چې هغه معاملات وله کلیر کړي د جو بایډن چې کوم خوی بوی دی یا د هغوی چې کوم طریقې کار دی د هغې مطابق په افغانستان کې هغوی ته د ټرمپ په مقابله کې چیلنجز زیات کیدی شي که کم کیدی شي زما په خیال د افغانستان چې کوم کمپلیکس سچویشن دی هغې کې که د ټرمپ انتظامیه ده یا که د ټرمپ طریقې کار دی هغه که د جو بایډن انتظامیه ده یا د هغه طریقې کار دی په دواړو ته چیلنجز یو رنګه دي یو نمونه دي ځکه چې په دغه کې د افغانستان په حواله باندې چې کومه د امریکې د اسټابلیشمنټ چې کومه سوچ دی د هغې چې کومه تھنک ټینکس دي د جرنیلانو او د هغوی د پینټاګون چې کومه پالیسي ده هم هغه به چلیږي صحیح هغلته چې کومه د امریکې فوجیان دي دا به ارومرو یو ورځ خو به ځي او په افغانستان کې امنیت چې کومه دی دا د ټولې دنیا په ګټه باندې دی دا صرف دا د امریکې خواهش نه دی دا هم لکه مطلب د 9/11 دا واقعه چې کومه ده د کومه په تناظر کې چې په افغانستان باندې حمله وشو د طالبانو حکومت ختم شو دا هم یو دغه ده خو لکه هلته د هغه طالب جنګیالي حکومت بیا راتلل او بیا لکه په یو نوي طرز سره او په یو نوي نظام سره چې وداوټ پیپلز منډیټ د خلکو منډیټ ورسره نشته بالکل او تا په حکومت کې شراکت داري دغه کوي دی نو دا یو ډېر غټ لوی چیلنج دی لکه دې ته په انټرنیشنل لیول باندې په کم نظام لاندې لکه دې ته به ته لیجټیمیسي چې ورته وایي دې ته په پښتو کې به څه وایو چې
لکه څنګه به دې لته آئینی لاره آئینی به څه آئینی لاره به وي د دې د دې خو په دنیا په یو قانون کې نه د افغانستان په قانون کې نه په انټرنیشنل بالکل لاس کې لکه ټوپک خو قانون نه دی چې کوم خلکو د موجوده حکومت چې د هغې مخالفت کړی دی خلک یې وژلي دي خلک مړه کړي ته بیا هغه خلک راځي هغو له اختیار ورکړې نو په دغه بنیاد باندې ګوره په عالمي قوانینو کې د اغواکارو سره د هایجیکر سره او د انسرجنټ سره د دې سره لکه مطلب مذاکرات نه کیږي ټیک د فریډم فایټر سره کیږي خو لکه د چا نه لکه اوس په دې وخت کې د افغانستان خپل یو آیین دی د افغانستان خپل یو منتخب حکومت دی که فرض که تا ټوپک کېښودو نو بس خبره ختمه د عالمي طاقتونو د هغوی څه کار دی د افغانستان د جرمني څه کار د یو جرمن سولجر څه کار دی چې برلن غونډه کې ښکلی ځای پرېښی راغلی دی کله په هلمند کې او کله د قندهار په غرونو کې او کله د کابل په سبربس کې ګرځي لکه دغه کوي چې ورته پته ده هوسټایل انوایرمنټ دی نو هغوی څه کار دی هلته چې هغوی هلته موجود دي خو تاسو ټوپک کېدی خبره ختمه کوي خو خبره سوال تاسو د جو بایډن انتظامیونو زما په خیال چې څه خاص فرق به نه وي ځکه چې د هغوی پالیسي چې کومه ده هغه یونیفارم پالیسي ده د امریکې د افغانستان په حواله باندې اټس یونیفارم پالیسي هغې کې د ټرمپ یا د بایډن انتظامیه چې کومه ده ها البته لږ غونډه کې طریقې کارې لږ مختلف کېدی شي نو باقي زما په خیال باندې چیلنجز شته او ډېر زیات ټولې دنیا ته به کوشش کول غواړي پاکستان په ډېر غټ کردار دی په دې کې ټیک حنیف صاحب د پاکستان کردار پکې ډېر غټ دی او واقعي چې دا چې کوم څومره عمل وشو لوظنامه وشوه نو په کې د پاکستان کردار د چا نه پټ نه دی اوس په راتلونکي کې چې کوم صورتحال دی نو په دغه صورتحال کې د پاکستان د کردار اهمیت او بل د پاکستان دپاره بیا خدای مکا که داسې څه معاملات دي لکه څنګه چې هلته کې په حکومت سازۍ باندې یا طالبانو ته په حکومت کې او په دولت کې د برخې ورکولو کوم فارمولې دي په هغه حواله باندې که څه مسله جوړه شي نو هغه بیا د پاکستان دپاره څومره چیلنج جوړېږي ګورې خو دا کم خلک په دې تنقید کوي چې یاره طالبان سره خبرې ونه کړې شي طالبان چې کوم دی هغه دی بالکل په حکومت کې برخه نه ورکول کېږي نو د هر ملک خپل جدا ځمکني حقایق دي په ګراوند باندې چې څه روانې د هغې ملک چې کوم خلک دی د هغې نه زیات هېڅوک نه خبر په دې باندې طالبان چې کوم دی هغه چې کوم دلیل ورکوي هغه دا وکړي چې یاره زموږ یو حکومت و غیر ملکیان رالل امریکا راله زموږ هغه حکومت ختم کو لہذا په حکومت باندې زموږ زیات حق جوړېږي چې موږ حکومت وکړو بل تاسو د کابل ښار نه وځئ بهر ته یا د افغانستان چې کوم لوی ښارونه دي د ښار نه تاسو بهر ته یو 100 کیلومتر دننه راشئ 10 کیلومتره هلته بیا د حکومت اختیار نشته هلته کې بیا مالداري ټول طالبانو ده نو طالبان چې کوم دی هغه د افغانستان یو حقیقت دی که څوک یې مني او که نه یې مني ټیک شو که نه آیا د دې حقیقت سره اوس ته دا کاونټر کول غواړې او که نه دا په یو طریقې سره په یو مصلحت سره په یو مفاهمت سره د دې معاشرې یو داسې برخه جوړول غواړې کوم چې ټوپک کېږي او کوم چې د معاشرې برخه جوړه شي او د معاشرې په طریقه کې خپل کردار ادا کړي که یو طرف ته د حکومت د موقف ملګرتیا خلک کوي نو بل طرف ته په افغانستان کې ډېر زیات خلک داسې هم دي چې هغه د طالبانو د موقف ملګرتیا کوي هغه د طالبان د کاروبایانو خلافي هغه د طالبانو د هغې کاروبایانو کوم چې تشدد سره تعلق لري د هغې نه یقینا خلافي خو هغه د حکومت د پالیسیانو هم متفق نه دي نو لهذا د افغانستان چې کوم ځمکني حقایق دي ولې په پاکستان کې دننه چې دی پاکستان حکومت لګیا او په سوات کې د طالبانو سره خبرې کولې ولې په قبایلي علاقو کې لګیا او طالبانو سره خبرې کولې ځکه چې هغه د دې په ځمکني حقایق باندې پوهول او په دې باندې پوهول چې یاره څه لاره داسې راوښکل پکار ده چې دا مسله حل شي نن که افغانستان کې دننه د طالبانو سره خبرې کیږي یا ټوله دنیا د امریکې په شکل کې یا بالفرض افغان دولت راپاسي او هغه د خبرې طریقې نو دا داسې نه ده چې پرون طالبان راپاسېدو او نن اوس ته خبرې کې دا د 100 کالو هغه ستړي هغه مسلې هغه پریشانیانې هغه تشدد د طالبانو کوم مقصد خبر وکړه دا دومره هر څه وشول نو دې نتیجې ته راورسېدل چې وروره دا تشدد چې کوم دی د دې نه هېڅ نه جوړېږي که جوړېدل دي نو تا خو د شپېتو ملکونو فوج راویستو په افغانستان کې د کېنولو چې ته جوړ نه شو وروره بلکې الټه تباهي وشوه کومه خرچه چې په افغانستان کې په جنګ باندې شوې ده که دا د دې خرچې 10% د افغانستان په بیا ودانۍ باندې لګېدلې وې په هسپتالونو په اسکولونو
په روډونو په صنعتونو باندې جی. ډېره ترقي به کړې وه ټیک. خو د بدقسمتۍ نه د دنیا په ترجیحاتو کې دا خبره شامل نه ده چې په افغانستان کې د امن چې راشي آبادول دي، بالکل. لهذا چې د دنیا دا ترجیحات نه دي بیا زما په خیال افغانانو ته په خپله کې پکار چې په خپله کې کښېني مسله خو اوس په انټر افغان ډایلاګز کې ده که نه؟ بالکل مسله بالکل بالکل په فارمولو باندې روانه متفق ده کېدو. او الله دې کړي چې دا کامیابه شي ټیک شپه یو وقفه پکې راغلې ده یا به موږ دا ووایو چې څه ډېر زیات ښه تاثر د هغې انټر افغان ډایلاګ نه موږ ته په نظر باندې نه راځي خو موږ دعا ګویو چې الله دې کړي چې دا مسله حل شي ځکه افغانستان کاڼي بوټي چې دی هغه شهیدان او بله لار هم نشته حنیف صاحب. بله بله لار لار چې بله وګوره کومه که لاره ده؟ وې که لاره وې د ټول دنیا طاقتور قوتونه تار او اخکر په افغانستان کې د کېښودل بالکل ها. د افغانستان په خاوره کې د یو جنګ بل شروع کو استه جوړ نه شول بالکل ټیک شو که نه نو دې دا مطلب دی چې یو سیاسي لاره سیاسي لاره څه ده چې ته کښېنې او ته اول هغه په دې خبره کنوینس کړي چې وروره دا خاوره ستا هم ده زموږ هم ده په دې خاوره کې ته چې څه کې دا نقصان دی لهذا د افغانستان د مسلې د حل لپاره چې کوم خلک تجاویز ورکوي په کار د هغوی د افغانستان چې کوم ځمکني حقایق دي په ګراوند باندې چې دي د هغې په رڼا کې تجاویز ورکړي نو بیا به مسله حل کېږي دا زموږ په شان خلک هم چې د بهر نه ناست دي او د افغانستان د مسلې حل ورکوي که نه دا زما په خیال د افغانستان د خاورې سره هم زیاتی دی او د افغانستان د خلکو سره زیاتی دی یو سړی دی هغه په هغې جنګ کې رالوی شو او ته هغه د جنګ نه یېرې یو سړی دی د هغه سره د لوس کولو دپاره هېڅ هم نشته او ته هغه ته چېرې زه به درنه دا هم واخلم دا هم واخلم دا هم واخلم زما خبره ومنه ابو چې وروره ما سره دي څه صحیح. لهذا ته به د هغې مطابق فیصله کوې صحیح شو. ډېره مننه حنیف رحمان صاحب مبارکلي صاحب ستاسو هم ډېره مننه کتونکو ستاسو هم ډېره مننه د پروګرام وخت سره ته رسېدلی دی سره د خپل ټیکنیکل او سپورټینګ ټیمه ستاسو نه اجازت غواړم د الله په امان